ننلوی شریف په پاکستان کې ضیاء الحق دی. غوږ می خوږ شو په ټلیفونونو اورېدو باندې، مبارک شوی شریعت راغی، مبارک شوی شریعت راغی. ته خدای هم کور وران بیړم غر کشه. تاسو کلمه تیره کوي په دې جماعت کې چې ناست یې، چې تاسو ابله شپه د ضیاء الحق په تقریر کول شوي م یي ووایي په ایمانو پوهیم یي یا پوهیږئ؟ داس شوپڑ شوپڑ کی گئی داغ پہ تقریر پویم یہی یا سوک پہ پوئی دی پدی ملک دی قرآن خوری سوک یا سوک پہ پوئی شوی دی چی دادت سو ہوئی شریعت را گئی اسلامی آرڈیننس سے ہوئی نازل کو دے قوم لا دغسی پکار دا قوم دا دے قابل آرڈیننس سے چاہو کو آرڈیننس سے داو کو واو رہے ماتا ڈپٹی کمشنر ہوئے چھے قاضیان بکینی پا عدالتنو کی قاضیان بکینی عدالتنو کیا ہو شریعت فیصلے بش ماورتا ہوئے چھے کم عدالت کی چھے قاضیم ناستی او مجسٹریٹم ناستی او غل ورتا پیش غل او دو گواہان پہ تیر شی چی دے سڑی زمون مخ کی غلا کرے دا دے غلبا سزا مجسٹریٹ ور کئی کدا قاضی بے ور کئی دا خدام ویلی چی کم فیصلہ دا شریعت نا خلاف تا نو قاضی بے ور توئی چی دا شریعت نا خلاف دا ام ویلی فیصلہ با مجسٹریٹ کئی غلبہ یا جرم یا خیر قاضی دا فیصلہ نشی کولے چے دغلا کرے دا او دو گوان پی تیر شو لاستے غس گئی پا دے اڈیننس کی چے دے شریعت دکمو کو دا ٹکے پکے ہوئے لے گئے اول خطاسو کی چاہو رہ دلے نہیں کہ چاہو رہ دلے دے پی پیشی بھی نہیں پوئے گئی نا ماما پا خبر وی جی سزا با مجسٹریٹ ورکی مال دا قاضی دا ناس تے فیدہ بیا تشوا تچے وے چے ملک میں موجود آئین پہ شریعت کی بالا دستی ہوگی شریعت کی بالادستی ہوگی دا شریعت بالادستی دا مانا چھ شریعت با دا چنے زیارتی خالی سلام باورتا کئی دا شریعت دا قوانین و فیصلہ با پا ملک نافذ نہیں دغا سے قاضیان خوب پینزش پک کا لوشو چھ دا پا اسلام آباد کی شریعت بینچو ننو جوڑ کری شریعت بینچ کے قاضیان نو کے نولی ترو سپورے یا وہ فیصلہ تاسو آئے چستا شریعت بینچ نو کریوی نو دغا دوڑو پیشوی ابلش پا دام جوڑا گنا سمودے تیل ورکو بیا چالا اڈیننس نا پیشو والا اڈیننس نا پیشو مبارک شا او شریعت اڈیننس خیر مقدم و شو پلانے چا پلو سیگر دا کسی بھی عرض داو چھ شری نظام راوستل پمل کے قطن دا دا ارادہ ندا ندا راوستیش دا ملک پخوا دا تاج و تخت برطانیہ لاندے ہو
اس دا ملک دتا جو تخت امریکے لاندے دے سو پورے چدا صدر ریگن او داغی دا کانگرس فیصلہ نہیں چدے ملک دے شری نظام راشی طرح پورے دا پاکستان صدر ستا پا پاکستان کے شری نظام نشی راوست دا خوب ام مگو دا الیکشن کا اول خو کئی نا ما تا یقین نشتا چدے الیکشنو کی کہ الیکشن کولو دغا زارا گڑوری دی بل رنگ بزان لور کی او تاسو تب او روزی ہوئی بچی رونو اسلام دا پارا رونو اسلام دا پارا تاسو دا زڑے گڑے با بیا دوکا کے گئی او دے قوم لبا ووٹ ورکوئی دے اسلام دا پارا ورکوئی با کنا تولو بزان لیو یو مندانو خوخ کری ار سڑے با قل مندانو پخی کے گردئی او ای برونو اسلام دا پارا رونو اسلام دا پارا سار را تچاوے وے کتا چرتا پکی ممبر شو مالاول خوز ممبر کیے گم نا زکا چھ خز ما نگواری چھ دے دی ممبر شو او نا مالا خز ووٹ را کئے کز ممبر شو دا رسول اللہ پا ممبر ناس دے دا رسول اللہ پا ممبر ناس دیم او داغ شفاعت تیرا تنصیب نش چی پڑون بی یا پا دویم سیشن کے با پا اسیملائی کے ڈزو غپو گو رائی او پا ممبرائی باور تا پزمکا کے دم او دا بمبی غندی متیازی با پی حکم او تیرا روان باش زما پا اومی بیرائی دلانتی چی زبا دا اسیملائی ممبریم دا آغا اسیملائی چی پا کم آئی اسیملائی کی با دا اسلام آرڈیننس نپاس کی زدے مینے و ایم پی اے آسٹل تالی سٹلو والا نے تالی سٹلو والا نے زما خدای دا مور پا خیٹا کی ماتا روٹائی را کولا او زما خدای مالا اسم روٹائی را کئی زلانت لے گم دے میں نے ایم پی اے دا سٹلو پتالو باتے چاچے سٹلی دی دا غی دیم خدای کور را کئی سیب خڑا سنبائی واسطو خڑ خڑ را روانو یو قومی زمین ممبر میں میں نے بوڑے لگو لے میں نے مالو کا بوڑ دے سکو ویلرے میں کو کنا سوس گوتے روڑے سمال دا مخت خڑ دے خوارشت تا خوبت تک سورو ہے ہی خرمخ یا شرمی دریا بے حیاء بے غیرت پینزہ کالا پہ سملائی کے ناس توئی پینزہ کالا پہ کارو چے سملائی تم اور ور تکڑے وے چے کم اے سملی پہ ملک شری نظام راہ نو ہے دا خلق ببیاتا سو دوکا کئی کے نمو ہے لعنت پدا سے قوم لکا زمون دے لعنت پدا سے ملک لکا زمون تاسو با اگورا خزولا با ووٹ ورکا دا پا کارپوریشن کی اگورا خزولا او اگا لچرا خزا چاریان بشی چی وی گوری وخلا وخلا ناری ہو خزولا ووٹ لعنت پدا سے ملک چی خزی پا کی وزیرانی وی خزی پا کی ممبرانی وی دا سا ملک دے یا دا سا وطن دے یا دا دے ملک علاج الیکشن دے دا دے ملک علاج خونی انقلاب دے چہ دو کروڑا دا تیغا اوباسی دا تا کروڑا با اللہ دا سڑی زامن شی تیغ نے اوباسی خان نواب سرمایہ دار چہ پا پاکستان کے جواندے وی تاسو با دا خیور از مخو گو رہی وہ بگور غریبم ولار دے الیکشن تاو نوابم ولار دے تاسو دی دیر سی پارے قرآن ہوئی دا دی جمعی پورس چی تاسو با دا نواب مقابلہ کی غریب لوگ ورک اور بے کہ لگا دا خان ولار دے خان ولار خان ولار خلم خان ولار دے
خلکه دې دانه وخېجا من ولا تا خلق دي ان شاء الله العزيز ده مون خدای او ځان دې مرگ مونږ د پاره مقدر دې مړکی ګوبا وہی موت کا ایک دن معین ہے نیند کی اور راتوں پر نہیں آتی زب عورت مڑکے گا زما خدای پہ پوئے دے چپارا طریقہ بھی مڑکئی دیرے پکے سوال نہ پیدا کی خو کب دے دنیا کے تصور وی چمنگ بجون تیرو خے عورت بپ دربین کے نگو ذلیل بئی خوار بئی رسوا یو رضی نبا بلی لشرمی گئی بلی نبا بلی لشرمی گئی بلی نبا بلی لشرمی دا سی کانے بدر سرکی گی چی وی خدا داد سو پولس بمرانی سی آئی ملازم دیٹسن ایرانونی دیر خوک زد سوک تا دیٹسن پیشکہ ایرانونی دیر خوک زسو ترشکی والا ہے دے زینا رامدا سپورزم پنج روپئے کی الکا رامدا سپورزم ظالم رشکا بتے روانے ڈیٹسن والا تو مڑے اڑم سوک میں نشتا وہ بدو ضرور روپئے کی وہ الکا شل ملے اڑم نہ کی ماما زب دل چرگا لم بیا بے اور تالا لوما گڈورے با لالوما مڑے اڑم دگا کئی دسی کرے نہ خدای دے پولیس در باندھی پیش جیب دے مو لٹائی سو گسی دے مو پدا ترخ ترخ کی اور ڈیٹسن در نہ بند کی چیز ضرور مونگ بپ کی گشت کا دعا اور دے نہ مال چراشی نہ زور تم ستا پائش کی تبھی بوائی ماں رحمان تھا ستا پہش کی طبیب وائی ما رحمان تا خبدا وے چی دی حال تر دا بتر دین زیاد در سر ہوش دیر دین یو سڑے ہو جماعت سے چلو چندہ کی دا ماتے وے چی جی یو دو روپے بورکم دیر مالدار سڑے دو روپئے بور کم مال دو روپئے سنگا ور کے اخبار ویل نوری نشت نشت ویل دا خدا شان تا گورا پینزل لس رضی پس را ویل فلانے کیس را باندے جوڑ دے و پلس ذرا میں وکیل نی ولے دے پلس ذرا او ویل سپنزوز ذرا نا دا مادش اللہ ایڈمنسٹریٹر گواری کنور کم تباکی سور لسکالا میں کہہ دی مال پا وقت ورک پنزو زرا یو لور کے پلہ سرا وکیل نی والے مالوس جماعت لسو ور کے دا خدا پناما غریب در نسوال کی چو گئے تندے اور تتریو کے نو اللہ پبل رنگ کے در باندھے عذاب نازل کی دا خدا عدد دا یو گناہ کی گناہگار نہیں دا بلی گناہ دا وجہ دے خدا پاک رونی سے نمون غرور روزانہ تماشی کو چه غٹ و غریب دوار زمون پا مخ کے خدای رانی سی و مگی ہے لطاری ہے رسواکی ہے زلیلی ہے او منگے تماشی کو او دا خدای پا دی قوت و طاقتم دا ایمان نور مضبوطی چه دلوی طاقت مالکا تلوی نلوی قوت رانی ویشے او زمک سر زمک کولے شے پیمانو لے شے رسوا کولے او زلیل کولے شے او گورا نن پا ملکی آغا خلق چی دنیا بورتا دکتو پا تماشوا نن چی پلارا تیر شی خلق پی آخ تو کئی دا سی کنے یا بستا سخلی ورتا تردی چنگی وی او یا چوسو گورے دا وزیر خا
ده سواك. ايوه لا سوا زي خليني ولا يوار ده قدرت در تخيل كذا داسك ولا شم نزا داسك ولا شم كذا دي فتح كنولا شم نزا دي ده زماني قدا كولا شم كذا يزد در كولا شم نزا دي پا زمانه كي رسوا كولا وزليل كولا شم نو فلما نسو ما ذكروا به ما چه سوك هير كي فتحنا عليهم ابواب كل شيء دار قسم نعمت دروازه پی اور پرانی زم حتى اذا فرحوا بما اوتوا چه دا ما ولا سور کړي چې دی پکې خور نه نو اخذناهم بغتتا نگهانه رونی سو فاذا هم مبلسون بیاریانی زوست دا وزیران دا نر بچی ہو گنم چه پینٹر کانٹیننٹل ہوٹل کی اس دوی فنکشنو نہ ہوگی اسی ہوگی اس پک دعوتو نہ ہوگی کہ ننلوی شریف پا پاکستان کے ضیاء الحق دے غوگ میں خوک شو پا ٹیلیفونوں نو آوریدو بانے مبارک شو ای شریعت را گئے مبارک شو ای شریعت را گئے ات خدای ہم کور ران بیڑم غر کشا تاسو کلمہ تیرا کئی پا دی جماعت کی چناس تیئے چی تاسو ابل اشمد ضیاء الحق پا تقریب پوشی بھی میئی وہ آئی پا ایمان ہو پوئی میئی یا پوئے گئی ایسے شوپڑ شوپڑ کی گئی داغا پہ تقریر پوئیم یہی یا سوک بھی پوئے دی پہ دی ملکی دی قرآن خوری چھو چھ سوک بھی پوئی شوی دی چھ دادت سا ہوئی شریعت را گئے اسلامی آڈینن سے ہوئی نازل کو دے قوم لا دغسی پکار دا قوم دا دے قابل آڈینن سے چاو کو آڈینن سے داو کو واو لے ماتا ڈپٹی کمشنر ہوئے چھے قاضیان بکینی پا عدالتوں کی قاضیان بکینی عدالتوں کی ہو شریعت فیصلے بش ماورتا ہوئے چھے کم عدالت کی چھے قاضیم ناستی او مجسٹریٹم ناستی او غل ورتا پیش غل او دو گواہان پہ تیر شی چھ دے سڑی زمون مخ کی غلا کرے دا دے غلبا سزا مجسٹریٹ ور کئی کدا قاضی بے ور کئی دا خدام ویلی چھ کما فیصلہ دا شریعت نا خلاف تھا نو قاضی بے ور توئی چھ دا شریعت نا خلاف دا ام ویلی فیصلہ با مجسٹریٹ کئی غلبہ یا جرم یا خیر قاضی دا فیصلہ نشی کولے چے دغلا کرے دا او دو گوان پی تیر شو لاس کے غس گئی پا دے اڈیننس کی چے دے شریعت دک مکو دا ٹکے پکے ویلے گئے اول خطاسو کی چاہو رہ دلے دے کہ چاہو رہ دلے دے پی پوئیشی بھی نہیں پوئے گئی نا ماما بخبر وی جی سزا با مجسٹریٹ ورکی مال دا قاضی دا ناس تے فیدہ بیا تشو تچے وے چی ملک
می موجود آئین پہ شریعت کی بالا دستی ہوگی، شریعت کی بالا دستی ہوگی. دا شریعت بالا دستی دا مانا چھ شریعت با دا چنے زیارتی خالی سلام بورتا کئی، دا شریعت دا قوانین و فیصلہ با پا ملک نافذ نہیں. دغه سے قاضیان خو پندش پک کا لوشو چھ دا پا اسلام آباد کی شریعت بینچونا نو جوڑ کری، شریعت بینچ کے قاضیان نو کے نونی ترو سپورے یا وا فیصلہ تاسو وائے چستا شریعت بینچ نو کریوی نو دغا دولو پیشو یا بلش پا دام جوڑا گنا سمودے دیل ورکو بیا چالا اڈیننس نا پیشو والا اڈیننس نا پیشو مبارک شا او شریعت اڈیننس خیر مقدم و شو پلانے چاپلو سیگر دا دا کسی بھی عرض داو چھ شری نظام راوستل پمل کے قطن دا ارادہ نہ دا نہ دے راوستیش دا ملک پخوا دا تاج و تخت برطانیہ لاندے ہو، اس دا ملک دا تاج و تخت امریکے لاندے دے سو پورے چھ دا صدر ریگن او داغی دا کانگرس فیصلہ نہیں چھ دے ملکی دے شری نظام راشی تراغ پورے دا پاکستان صدر ستا پا پاکستان کے شری نظام نشی رہا مست دا خوب ام مگو دا الیکشن ایک اول خو کئی نا ما تا یقین نشتا چھ دے الیکشنو کی کا الیکشن ایک اولا دا غزارا گڑوری دی بل رنگ بزان لور کی او تاسو تب او روزی ہوئی بچی رونو اسلام دا پارا رونو اسلام دا پارا تاسو دا زڑے گڑے با بیاد دوکا کے گئی او دے قوم لگو ووٹ ورکوئی دے اسلام دا پارا ورکوئی بکا نا تولو بزان لیو یو مندانو پخ کری ار سڑے با قبل مندانو پخی کے گرزئی او ای برونو اسلام دا پارا رونو اسلام دا سار را تچاوے وے کتا چرتا پکی ممبر شو مالاول خوزا ممبر کیے گمنا زکا چھ خز ما نگواری چھ دے دی ممبر شو او نمالا خز ووٹ را کئی کزا ممبر شو در رسول اللہ پا ممبر ناس دے در رسول اللہ پا ممبر ناس دے او داغ شفاعت تیرا تنصیب نش چی پڑھوں بھی یا پا دویم سیشن کے با پا اسیملائی کے ڈزو غپو گو رائی او پا ممبرائی باور تا پزمکا کے دم او دا بمبی ہوندی متیازی با پی حکم او تیرا روان باش زما پا اومی بیرائی دلانتی چھ زبا دا اسیملائی ممبرم دا آغا اسیملائی چھ پا کم آئی اسیملائی کی با دا اسلام آرڈیننس نپاس کی زدے میں نے او ایم پی اے آسٹل تالیس ہٹلو والا نے تالیس ہٹلو والا نے زما خدای دا مور پا خیٹا کی ماتا روٹائی را کولا او زما خدای مالا اسم روٹائی را کئی زلانت لے گم دے میں نے ہوئی پیئے دا سٹلو پتالو باتے چاچے سٹلی دی دا غیدیم خدای گور رانگی سیب خڑا سنبائی واسد خڑ خڑ را روانو یو قومی زمین ممبر میں ہوئی اے میں نے بوڑی لگوڑی اے میں نے مالکہ بوڑ دے چھپ ویلرے میں کو کنا سوس گوتے روڑی سمال دا مخت خڑ دے خوارشت تکو بتک سورو ہے ای خرمک یا شرمی دگیا بے حیاء و بے غیرت پینزکالا پا اسیملائی کے ناس توئی پینزکالا پا کارو چے اسیملائی تب اور ور تکڑے وے چے کم اسیملی پا ملک شری نظام را نو دا خلق ببیاتا سو دوکا کئی کنے مکتے
لعنت په داسې قوم لکه زمونږ دی، لعنت په داسې ملک لکه زمونږ. تاسو به وګورئ ښځو له به ووټ دا په کارپوریشن کې وګوره ښځې له او هغه لچره ښځه چې اریان پشي چې وی ګوري وخله وخله نارې و ښځو له ووټ. لعنت په داسې ملک چې ښځې پکې وزیرانې وي، ښځې پکې ممبرانې وي. داسې ملک دی یا داسې وطن دی یا د دې ملک علاج الیکشن دی؟ د دې ملک علاج خونی انقلاب دی چې دوه کروڑه د تیغه وباسي دا اته کروڑه به ایله د سړي زامن شي تیغ نه وباسي. خان نواب سرمایه دار چې په پا پاکستان کې ژوندی وي تاسو به د ښې ورځې مخ وګورئ وبه ګورئ. غریب هم ولاړ دی الیکشن ته او نواب هم ولاړ دی. تاسو د دیر سپارې قرآن ووی دا د جمعې په ورځ چې تاسو به د نواب مقابله کې غریب له ووټ ورکړ ور بهیې لکه د خان ولاړ خان خان ولا خلم خان ولا خلکې د دانه وخیجه خان ولا دا خلق دی. ان شاء الله العزیز د مونږ دا یو ځان دی، مرگ مونږ د پاره مقدر دی، مړ کیږو به. وہی موت کا ایک دن معین ہے، نیند کی اوراتوں پر نہیں آتی. زه به یو ورځ مړ کېږم، زما خدای پې پوه دی چې په هره طریقه مې مړ کوي. د یری پکې سوال نه پیدا کېږي. خو که په دې دنیا کې م تصور وي چې مونږ به ژوند تېرو، ښې ورځې به په دوربین کې م نه ګورو. ذلیل به یی، خوار به یی، رسوا به یی. یو ورځې نه به بلې له شرمېږئ، بلې نه به بلې له شرمېږئ، بلې نه به بلې له شرمېږئ. داسې کانې به در سره کېږي چې وای خدایه دا څه وکړ. پولیس به م رانیسي. آی ملا صاحب ډکسنې رانه ونی. ډېرې ښه وکړ. زه څه وکړم؟ تا ډکسنې رشکه رانه ونی. ډېرې ښه زه څه وکړم؟ ته رشکې والا یې؟ دې ځای نه رامداسه پورې ځم، پنځه روپۍ کېږي. هلکه رامداسه پورې ځم ظالم، رشکه به دې روانه. ډکسن والا ته وایه مړی وړم څوک مې نشته. وایي به دوه زره روپۍ کېږي. وا هلکه شل میله وړم. نه کېږي ماما، زه به دې له چرګه الم، بیا به ورته لالوما ګډوریه به لالوما، مړی وړم دغه کوي داسې کوي. نو خدای دې پولیس در باندې پېښ شي، جیب دې مو لټئ، څو ګوسې دې مو وایي په دا ترخ ترخ کې، او ډکسن در نه بند کړي چې ضروره مونږ به پکې گشت کوو دوه ورځې. نو ماله چې راشي نو زه ورته یم ستا په عشق کې طبیب وایي ما رحمان تا، ستا په عشق کې طبیب وایي ما رحمان تا، خبر دا وی چې د حال تر دا بتر دی نه زیات در سره وشي. ډېر دی نه یو سړی و جمعات څه چلو چنده کېده، ما ته وی چې جی یو دوه روپۍ به ورکړم، ډېر مالدار سړی، دوه روپۍ به ورکړم. ما دوه روپۍ څنګه ورکې خوار شو؟ ویل نورې نشته. نشته د خدای شان ته ګوره، پنځلس ورځې پس راغله. ویل فلانې کیس را باندې جوړ دی او په لس زره مې وکیل نیولی دی، په لس زره. او ویل پنځوس زره نه د مارشل لا ایډمنسټریټر غواړي، که نه ورکوم تباکۍ څوارلس کاله مې کېدی، مال په وخت یې ورکړه.
پنځوس زره یو له ورکې او په لس زره یې وکیل نیولی و. مالوس جومات له څو ورکې؟ د خدای په نامه غریب در نه سوال کی چې وګه تنده ورته تریو کی، نو الله په بل رنگ کې در باندې عذاب نازل کی. د خدای عادت ده یو گناه کی گناهګار نه یې، د بلې گناه د وجې دې خدای پاک رونیسي. نو موږ وروره روزانه تماشې کوو چې غټ او غریب دواړه زمونږ په مخ کې خدای رانیسي، او مګي لتاړی یې رسوا کوي یې ذلیلی یې، او موږ یې تماشې کوو. او د خدای په دې قوت او طاقت هم د ایمان نور مضبوطیږي چې د لوی طاقت مالکا ته لوی نه لوی قوت رانیوی شي، او ځمکې سره ځمکه کولی شي، پیمانولی شي، رسوا کولی او ذلیل کولی شي. وګوره نن په ملک هغه خلق چې دنیا به ورته د کتو په تماشا وه، نن چې په لاره تیر شي خلق پې آه کوي داسې که نه، یا به ستاسو خولې ورته تر دې چینګې وي، او یا چې اوس وګورئ دا وزیر ښه داسې وګوره داسې واضې خولې نیولې دا قدرت در تخیل که زه داسې کولی شم نو زه داسې کولی شم، که زه دې په تخت کینولی شم نو زه دې د زمانې ګدا کولی شم، که زه عزت در کولی شم نو زه دې په زمانه کې رسوا کولی او ذلیل کولی شم. نو فلما نسو ما ذکرو بی، ما چې څوک هیر کی فتحنا علیهم ابواب دار قسم نعمت دروازے پہ اور پرانی زمان حتی اذا فرحو بما اوتوا چه دا ما والا سور گڑی چه دی پہ که خور ننوز اخذناهم بغتتن نگہان رونی سے فاذا هم مبلسون بیاریانی زوس دا وزیران دا نر بچی ہو گنم چه پہ انٹر کانٹیننٹل ہوٹل کے اس دوی فنکشن نو کی اسی اس پکے دعوت نہ ہوگی کہ وہ